په اسلام اباد کې د وارسند پاکستان چین او امریکا داساز ترเมز د دا تیر او رزي د 100 ډالر ارخیز ناست ورسته نند بهرنی چارو وزارت ویل چی له طالبان سره د افغان حکومت د مخامخ خبرو د نیټه د معلومولو په سر حاصل همداپرون په پیل شوی یو د مخامخ خبر نیټه به د फेब्रुवारी له درويشته مخکي معلوم شي په پام کې ده چې د سلور ارخیزه بل د سلورما ناسته په کابل کې د फेब्रुवारी په درويشته م دائره شي د بحر ریچوار وزارت وین احمد شکی مستغنی وي اتماد چي له طالبانو سره د مخامخ خبرو نیټه د फेब्रुवारी تر پای وي وی. هغه ویل د استنابات د تیر ورځې په ناسته کې د سولې دلارې نقشه بشپړ شو خو د دې څلور اڑخیز گروپ ناسته به دوام لري ترې گفتگوها بروی تمامي ګروهایي کې حزر به گفتو د اسوري در وزه په ټولو خو ته پرانېستي وي خو هغه دل چې سولې نکوي او خنډ جوړوي په ضرور ارخیز چوکړکې د پوښه په خلاف افغانستان او پاکستان هوکر کړکړي چې په لاس کې دشتہ امکانات نه په دودي پوراندې مبارزه کوي امریکا او چین به یې ملاتړ کوي حغه بیا په ورسان کې د امریکایو او نټو زوكونو عمومي قمندان جنرال جان کمبل نن بیا په طالبانو غاغو کړ چې سولې ته حاضر شي هغه ویل طالبانو د جنګ په تیر فصل کې سخته جګړه وکړه تر څو له قوت خبري وکړي طالبان ته وځنه لار د سولې د مذاکرات او میست حاضری دل دي کومه غښتنه چې ولسمشر غنی او عبد الله عبد الله کړی دا دوی دوی وسلې پزمکه کې دي او دا ونسان او خپل هواد برخه دي شي خدا حکومت سیاسي مخالفين به وایي چې د څلور ارخیز چوکاټ له موجوده بهيره خوښنه دي او فکر نه کوي چې په دا ډول سولره راشي د نوې ملي جبه ویان وحدت الله غازی خيل وایي تر اوسه پورې نن متویل شو دي نو لږ تویل شو چې د افغان حکومت ستراتيجي د سولې دراوستو لپاره څه ده ام د غیلته چې خيل ته جي هم نه دی ورکړي سیاسي سيډن کوي فايز محمد زلان وایي له د غجرين پاکستان خپلې ګټه وړي تر لاسکړي صورت خوشبینانه يم سي پاکستان کې دوهم را واک موجودي دومر کنټرول د طالبانو باندې موجودي سې دوی د خپل شرایطو په منلو په افغان حکومت باندې طالبان دت اړ کړی سي طالبان د سولې ته غاړه کیږي په اسلام آباد کې تیر اوسه لور اړخې زنه سپدا سال کې وشو چې د جریان طالبانو یو اړخیز بللای تر دې وړاندې دوهم او لمرني ناست په کابل او اسلام آباد کې دایر شوې وه رحیم ګل ساروان آشنا تلویزیون کابل